هیوادوالو زه په دې څنګ کې دوه دانې ویډیوګانې در سره شیر کوم. یوه تازه دم چې د کورنیو چارو وزیر خلیفه صاحب حفیظه الله د دشت لیلیه ته لاړ دی او په دشت لیلیه کې په هغه دشته او په هغه ځایانو باندې ګرځي. په دې ویډیو کې درته ښکاري، زه در سره دغه ټولې ویډیوګانې شیر کوم چې په دغه ویډیو کې دې ځای کې د موږ او تاسو هغه تنکي ځوانان چې تازه دم د مدرسو نه فارغ شوي وو، داسې ځوانان یې په کندو کې خاورې پر راواړولې او دلته یې په شهادت ورسول. باور په خدای وکړه، دغې ویډیو ته مې چې کتلی دي، د زړه نه مې ورته وینې څاڅي. دومره درد یې راکړی دی. زه مطمئن یم د ما په شمول په میلیونونو انسانانو زړونو ته یې دردونه ورکړي دي، خو بیا هم دې نظام خپله غیږه دښمن ته خلاصه کړې ده د هیواد د ګټو دپاره. چې راځئ دا د موږ او تاسو هیواد دی، دا هیواد په شریکه جوړ کړو. زه دواړه ویډیوګانې در سره شیر کوم، تاسو در سره وګورئ. په دې څنګ کې اوله ویډیو یې چې کوم وخت کې مجاهدین په دې ځای کې کنده یې ورته کنلې دوستم، دا به تاریخ هیر نه کړي. او زه مطمئن یمه چې د الله په حضور کې به دا مجاهدین لاس یاوي، تاسو به ګرېوان یي. په دې دنیا کې خو یې درته عمومي اپ اعلان کړله په خاطر د جنگ د خاتمې دپاره، د هیواد د ازادۍ او استقلال دپاره، چې اشغالګر دلته په ګوندو شول او په تیښته بریالي شول. نو تاسو ته یې هم عمومي اپ اعلان کړه چې راځئ دا هیواد دی، د هیواد ګټو ته ترجیح ورکړو، دا هیواد نور د پردیو د جګړې نه خلاص کړو. زه دواړه ویډیوګانې په دې څنګ کې در سره شیر کوم. هیوادوالو تاسو یې وګورئ، واقعا ډېره دردولې ویډیو ده چې دا مجاهدین روان کړي دي د کندې ته یې بیایي. باور وکړه چې دا ډېره سخته صحنه ده هیوادوالو. زه مطمئن یم د دې کونډیانې اوس هم په هیواد کې ناستې دي، موږ او تاسو دوی بچیان اوس هم موږ او تاسو ته ناست دي. که وګوره دا سپېره میره خړی خړی جامې او شاته لاسونه پاړولي دي. په دې هیواد کې کوم بربریت نه دی تیر شوی، کوم ظلم په دې هیواد کې نه دی تیر شوی، کومه پاټک سالاري په دې هیواد کې نه ده تیره شوی. واحد نظام دی چې د اسلامي امارات نظام دی ټولو ته د پای ټکی کېښو، او ټول افغان قومونه یې د یوې چتری لاندې راټول کړل. که هغه احمد دی او که محمود دی، هغه که تاجک دی که ازبک دی، ټول یې د یوې چتری لاندې راټول کړل چې راځئ دا یو ټغر دی چې په دې یو ټغر ټول افغانان راټول شو. دا ګډ د افغانستان د افغانانو کور دی، دلته ژبني تعصب ته لمنه هیڅوک نوره نشي وهلی. دا د افغانانو کور دی او دې کې به افغانان نور ژوند کوي. زه دواړه ویډیوګانې در سره په دې څنګ کې شیر کوم. باور وکړه چې دغه ویډیوګانې مې کله راسې ګورم او سترګې مې په دې ویډیوګانې لګېږي، بیخي یو بل رقم ته احساس کوم چې دومره غټ زړونه د اسلامي امارت مشرتابه ته خدای پاک ورکړي دي، او دومره غټ لوی حوصله او صبر خدای پاک ورکړی دی چې دومره سخت ترین دښمنانو ته یې هم، چې هم د اسلام دښمنان وو او هم د انسانیت دښمنان وو، ځکه چې انسانان یې په قتل رسولي او په شهادت یې رسولي دي. داسې انسانان هم د انسان هم د اسلام دښمنان یي، بیا هم دوی ورته عمومي اپ اعلان کړې ده. دې ته وایي هیواد سره مینه، او دې ته وایي اسلام سره مینه. څوک چې رښتینې مینه د اسلام او د هیواد سره ولري، هغه به رښتینې عمومي اپا دا رقم ته خلکو ته اعلانوي. زه یې در سره پاس ویډیو ویلندې ویډیو دواړه شیر کوم. په ډېرې زیاتې بخښنې سره د ټول قوم نه ډېره بخښنه غواړم. په دغه پاس ویډیو کې د دوستم یو تصویر هم په یو کونج کې راغلی دی چې داسې نجسه کواره زه د داسې پاکو مخلصو انسانانو سره په څنګ کې په ویډیو کې شیر کوم. د دې بخښنه د ټول قوم نه غواړم، خو په خاطر د دې چې زه ملت ته رښتونې څېرې دې خلکو ور وښیم چې دا هغه رښتونې څېرې دي دې خلکو چې د موږ او تاسو په دې هیواد کې دوی کم قسم بربریت نه دی کړی، کم قسم ظلمونه یې د موږ او تاسو په ناموسونو په افغانانو باندې نه دي کړي. نن شکر الحمدلله داسې یو فضا راغلی ده په دې هیواد کې، صلح ده، امن ده، ورورولي ده، ژوند ده. هیوادوالو ځوانانو غږ در باندې کوم، د نړۍ پرمختللي هیوادونو کې مشکلات شته دی، نظامونو کې به ستونزې او مشکلات یي. موږ او تاسو باید خپل نظام په خپله جوړ کړو، همدغه نظام ته باید اوږه ورکړو، او رښتینی خدمت موږ او تاسو همدې نظام او هیواد ته وکړو. که موږ ځوانان د هیواد ګټو ته ترجیح ورکړو او هیواد آبادۍ او سمسورتیا خواته بوزو، زه مطمئن یمه چې موږ او تاسو به ډېر زر دي پردیو د احتیاج نه خلاص شو. دا څوک کولی شي؟ دا هر افغان کولی شي، دا هر ځوان کولی شي چې په ځان باندې مجبوریت او مکلفیت واجب فرض کړي چې زه د هیواد ګټو ته باید کار وکم او د هیواد ګټو ته باید ترجیح ورکم. هیوادوالو دا پیغام در سره شیر کړئ چې د موږ هر افغان غوږ ته ور ورسوو چې په دې ځای کې نور د ظلم او بربریت کیسې ختمې شوي دي، دلته نور افغانیت دی، ورورولي دی او اسلامیت دی. موږ او تاسو به په یو ټغر ژوند سره کوو.